افغانستان کړکیچ ته د حل لارې د موندلو لپاره بروکسل ته د ولسمشر کرزي سفر. په افغانستان کې د یو لاسپوڅي حکومت د جوړولو لپاره په هڅو د پاکستان تورنېدل. په بادغیز ولایت کې په یوې صحرایي محکمه کې د یوې مېرمنې وژل. د شمالي کوریا له وروستیو اقداماتو د ناټو سخت اندېښنه. او په مرکز کې د فساد ریښې. درانو لیدونکو السلام علیکم. نن سه شنبه د 1392 هجري لمریز کال د ثور میاشتې درېمه چې د 2014 میلادي کال د اپریل له درویشتمې سره برابره ده. ستاسو پام راړوم د دې ساعت خبرونه ده. ولسمشر کرزی نن د کابل، اسلام آباد او واشنګټن په درې اړخیزه غونډه کې د ګډون لپاره بروکسل ته ولاړ. د دغې غونډې اصلي چورلیز اسلام آباد سره د کابل د اړیکو څرنګوالی، د سولې خبرې اترې، د ننګرهار په ګوشتې ولسوالۍ کې د پاکستان د پوځي تاسیساتو او دروازو لرې کول او هم ترهګرۍ سره د پاکستان صادقانه مبارزه ده. د ولسمشر د ویان مرستیال وایي چې په تیرو وختونو کې له افغانستان سره د پاکستان مرستې نه کولو ته په پام سره ستونزمنه ده چې اوس د دغې غونډې د پایلو په اړه څه وویل شي. بیا هم افغان، پاکستانی او امریکایي چارواکي په بروکسل کې د خبرو لپاره سره راټول سوي دي. د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکو کې له نوې ترنګلتیا وروسته افغانستان تصمیم لري چې خپلې اندېښنې او ننګونې له امریکا او پاکستان سره په جدي توګه مطرح کړي، چې دغه اندېښنې او ننګونې په پاکستان کې ریښې لري. در این نشست سه جانبه مسایل مربوط به دو کشور، مسایل مهم میان دو کشور، موضوع پروسه صلح افغانستان، مشکلات اخیر در روابط میان دو کشور که ناشی می شود از ایجاد دروازه امنیتی در امتداد خط دیورند و مسائل دیگری از جمله عدم همکاری صالحانه پاکستان در امر پروسه صلح افغانستان، همه مسائلی هستند که محور گفتگوهای این نشست سه جانبه را انجام می دهد. په بروکسل کې د کابل، اسلام آباد او واشنگټن ترمنځ درې اړخیزه غونډه کې به د ولسمشر کرزي، د امریکا د بهرنیو چارو د وزیر او د پاکستان د پوځ د لوی درستیز ترمنځ پر کومو موضوعګانو بحث وسي. اگر به گذشته همکاری، عدم همکاری صادقانه پاکستان ببینیم، دشوار است که در مورد نتیجه این نشست از حال قضاوت کرد، ولی باید انتظار بود پس از پایان این نشست که چه نتایجی می شود و دست آمد. اما حکومت افغانستان به صراحت روی مسائل مربوط به افغانستان، مسائل مورد نگرانی افغانستان و مردم افغانستان در این جلسه به صراحت با جانب پاکستان و ایالات متحده آمریکا صحبت خواهد کرد. اسلام آباد تل افغانستان سره د سولې په بهیر کې د همکاري او همدار از لترهګري سره د صدقانه مبارزې په برخه کې ژمنې کړي دي، خو داسې ښکاري چې دا ژمنې نه دي عملي سوي. لکه څنګه چې افغان حکومت په دې وروستیو کې په روښانه توګه د اسلام آباد لخوا د سولې د بهیر له ګډوډولو پرده پورته کړه، خو آیا په رښتیا به دا ځل افغانستان له دې غونډې څخه په ډک لاس راستون سي؟ سطحي نګري دولت مردای افغانستان و جامعې جهانی در ظرف دې 12 سال ما را در جای کشانید که هم پاکستان نه تنها در نفس خود مراکز تروریسم رشد داد، دو سال بالاتر میشه که سرداد ما را آماج قرار داده و آلم به تاسیسات نظامی در عمق قلمرو ما اینا اعمار کردن که هیچ کس توجه خاص نکرده. فکر میکنیم در این نشست اگر با قاطعیت برخورد شه، ما خواست ما عبارت از امی خواست باشه به خاطر تمامیت ارضی و حاکمیت ملی ما که جامعه جهانی ما را در اینجا کمک کند. پاکستانی پوځیان د القاعده، حقانی او طالبانو په شان ډلو ملاتړی بلل کیږي. ظاهر اندازل کابل او واشنگټن غوښتي چې له پاکستانی پوځیانو سره د افغانستان د ستونزو د لیرې کولو لپاره یو ځل بیا خبرې وکړي، خو روښانه نه ده چې پاکستانی پوځیان به په رښتیا له نړیوالې ټولنې او کابل سره د افغانستان د ستونزو په واري کې مرسته وکړي او د سولې د راوستو او په افغانستان کې د جګړې د بریالیتوب لپاره به د ترهګرو ډلو له ملاتړه لاس واخلي. په افغانستان کې د تلپاتې سولې او ثبات د ټینګښت لپاره د پاکستان یوې کلکې ژمنې ته اړتیا ده. د ناټو سرمنشي اندرس فوګ راسموسن وایي چې ناټو به خپلې ټولې هڅې وکړي ترڅو د افغانستان د کړکیچ د هواري لپاره په بروکسل کې د امریکا متحده ایالاتونو، پاکستان او افغانستان په درې اړخیزه غونډه کې د حل لار پیدا شي. اخوا د آلمان د بهرنیو چارو وزیر هم له افغانستان سره د دغه هیواد د همکاریو په دوام ټینګار کوي.
په بروکسل کې د افغانستان، پاکستان او امریکا له درې اړخیزې غونډې څو ساعته مخکې د نټو عمومي منشي وویل په دې ناسته کې هڅه کوي پاکستان ته قناعت ورکړي چې په افغانستان کې د دایمي سولې د ټینګښت لپاره صادقانه همکاري وکړي. موږ په افغانستان کې د دایمي سولې لپاره د افغانستان د ګاونډي یعنی پاکستان صادقانه او مثبتو ژمنو ته اړتیا لرو. له دې امله زه هیله من یم چې په دې غونډه کې د پاکستان لخوا دغه راز ژمنې ترلاسه کړو. له بلې خوا د جرمني د بهرنیو چارو وزیر هم له افغانستان سره د خپل هیواد د مرستو د دوام خبره کوي او ټینګار کوي جرمني په افغانستان کې لوی مسؤلیت لري. جرمني د یو رهبري کوونکي هیواد په توګه په افغانستان کې لوی مسؤلیت لري. موږ به په دې اړه چې څرنګه له افغانستان سره مرسته وکړو او څه کارونه ترسره کولی شو تصمیم ونیسو. د افغانستان، پاکستان او امریکا ترمنځ درې اړخیزه غونډه د امنیت د ټینګښت او د هیواد د کړکیچ د واري لپاره د حل لارې د موندلو په موخه نوې هڅه بلل کیږي، خو وبلیدل شي چې دا ناسته به څومره اغېزمنه وي. د هیواد د پوځ لوی درستیز پاکستان په افغانستان کې د یو لاسپوڅي حکومت د جوړولو لپاره په هڅو تورنوي او وایي دغه هیواد به هیڅکله د افغانستان په وړاندې خپل سیاست بدل نه کړي. د پاوز دغه چارواکی وایي چې پاکستان په خپلو فشارونو سره غواړي ترڅو د ډیورند کرخه په رسمیت وپیژندل شي او د افغانستان د اوبو له سرچینو څخه ډیره ګټه پورته کړي. اخوا د بهرنیو چارو وزارت پاکستان د هیواد د امنیت لپاره ستر ګواښ ګڼي. پاکستان به په افغانستان کې خپلو موخو ته د رسیدو لپاره هره لوبه وکړي او په هیواد کې د هند له نفوس څخه سخته اندېښنه لري. د هیواد د پوځ لوی درستیز چې د ځواب ویلو لپاره مشرانو جرګې ته وربلل شوی و، د دې مطلب په بیانولو سره وایي پاکستان د افغانستان پر خاوره په تیری سره غواړي پولې یې په رسمیت سره وپیژندل شي او همداراز د حکومت د غبرګون په تمه دی. پاکستان خپل اهداف نه تیریږي او کوم ستراتیژیک اهداف چې لري یو هدف یې دا دی چې باید دا سرحد په رسمیت وپیژندل شي. دویمه خبره دا ده چې پاکستان همیشه غواړي چې د افغانستان منابعونه بالخصوص د اوبو له منابعونه دوی په سر په سوله کې اعظمي استفاده وکړي. همدارنګه د پاکستان دا ارزو ده چې په افغانستان کې داسې یو حکومت او نظام وي چې هغه د دوی په اصطلاح تر قوماندې لاندې وي او هر څه چې دوی وغواړي پر هغوی تحمیل کړي. له بلې خوا د بهرنیو چارو وزارت سیاسي مرستیال وایي پاکستان تل له افغانستان په وړاندې په خپلو سیاستونو کې دوه ګونی عمل کړی او دغه هیواد د افغانستان د امنیت لپاره یو لوی ګواښ ګڼل کیږي. امروز پاکستان منبع بزرگترین تهدید است که امنیت افغانستان مورد خطر قرار میده. سالها هم تو بودن و تا امروز هم لانوای از او عناصری که میاین مردم ما را هر روز به خاک و خون میکشانن، انفجار میکنن، شهید میسازن، اردوی ما را، عسکر ما را، پلیس ما را، مردم ما را در اونجا در اون طرف خط دیورند در خاک پاکستان موقعیت داره. د مشرانو جرګې یو شمېر غړي وایي باید د هیواد په سرحدي سیمو کې د پاکستاني پوځیانو د پرمختګ او همداراز د دغه هیواد د توغندۍ بریدونو مخه ونیول شي. در کل وزارت خارجه در مورد اقدامات پاکستان از موشکباران کنر گرفته تا تجاوزاتش در ولسوالی گشته ولایت ننگرهار و سایر مداخلاتی که در قضایای افغانستان داره موقف ثابتی نداریم. باز هم 24 راکت از پاکستان به کنر آمده، اما هیچ گونه تابال ما ندیدیم یک واکنشی از طرف وزارت دفاع. وزارت دفاع ملی افغانستان یک فعلا توان مقابل با پاکستانی ندارد، به خاطر اینکه اردوی افغانستان هم یک اردوی تازه بنیاد می باشد، این روز از نظر تجهیزات امکانات هم مجهز نیستند. د افغانستان لوی درستیز زیاتوي که څه هم د ملي اردو ځواکونه له هیواده دفاع ته چمتو دي، خو دغه ځواکونه د حکومت په تیره بیا د ملي امنیت شورا له پریکړې پرته د پاکستاني پوځیانو په وړاندې متقابل غبرګون نشي کولی. نوموړی وایي امریکا او ایساف باید د افغانستان او پاکستان سرحدي ننګونې اوارې کړي. د روښانه ټاکنو بنسټ انتخاباتي شکایتونو ته د رسیدنې په کمیسون کې د دوو بهرنیو شتون ډیر مهم ګڼي او وایي چې د دغو دوو غړو شتون کولی شي په ټاکنو د خلکو باور ډیر کړي.
اخوا دغه بنسټ وایي چې د ټاکلو د کمیټې په جوړښت کې د مدني ټولنې د استازي د ټاکلو په اړه د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د صلاحیتونو د تشکیل د قانون حکم روښانه نه دی. اخوا د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ وایي چې دغه قانون د ټاکنو لا زیات روڼتیا ته مرسته کوي. د رڼو ټاکنو بنسټ د ملي شورا لخوا د ټاکنو د خپلواک کمیسیون او د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون د تشکیل دندو او صلاحیتونو د قانون تصویب د ټاکنیزو اصلاحاتو په برخه کې ډیر اغیزمن بولی او وایي په دې قانون کې د دواړو کمیسیونونو د غړو د ټاکلو لپاره د کاندیدانو د معرفي کولو په موخه د غوراوي د کمیټې اټکل شوی دی، خو د دې کمیټې په جوړښت کې د مدني ټولنې د استازي د ټاکلو په اړه وضاحت نه دی ورکړل شوی. د نوموړي قانون له مخې په داسې حال کې چې د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون په جوړښت کې هیڅ بهرنی غړیتوب نه لري، دغه بنسټ د ټاکنیزو شکایتونو په کمیسیون کې د دوو بهرنیانو شتون د انتخاباتو پر بهیر د افغانانو د اعتماد لپاره مهم بولی. قانون ساختار تشکیلاتی و صلاحیت های کمیسیون مستقل انتخابات امی ایجاد کمیته گزینش یک تغییر خیلی خوبی است برای مشارکت ساختن روان در کشور. به یک نحو میتونه یک قدم مثبت باشه برای رفتن به طرف انتخابات، اما نمیتونه تضمین کننده شفافیت انتخابات باشه. لبل خواد افغانستان د آزاد و عادلانه ټاکنو اداره د دې قانون توشیه کول د انتخاباتو د لارونتیا لپاره مهم بولی. این قانون زمینه افزایش شفافیت و عملکرد مستقلانه نهادهای انتخاباتی را مخصوصا کمیسیون مستقل انتخابات بیشتر فراهم می‌کند. د ټاکنو د خپلواک کمیسیون د تشکیل او صلاحیتونو قانون کابو څلور میاشتې مخکې د ولسي جرګې لخوا تصویب شو او مشرانو جرګې ته ولېږل شو، خو د مشرانو جرګې غړو د ټاکنیزو کمیسیونونو د غړو د غوره کولو لپاره د یوې کمیټې جوړول او د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون په جوړښت کې د دوو بهرنیانو نه ګډون نه دی منلی او د هغې له تصویبولو یې ډډه وکړه. خو د نوي قانون له مخې له دې وروسته به د ټاکنو د کمیسیون رئیس او غړي د پوهنتون له استادانو او د مدني ټولنې له غړو څخه د ملي شورا په وړاندیز ټاکل کیږي او د ملګرو ملتونو سازمان هم د ټاکنو د روڼتیا د کتلو لپاره څارونکي ټاکلی شي، خو د ټاکنیزو شکایتونو د کمیسیون لپاره د غړو د معرفي کولو حق نه لري. ډیری افغان ډیپلوماتان په ځانګړي ډول سفیران له هیواد څخه د باندې د خپل ماموریت د پای ته رسولو وروسته هیواد ته نه دي راستانه شوي او په هماغو هیوادونو کې پاتې شوي دي. اخوا یو شمېر کارپوهان د دغه کار لامل د دغو ډیپلوماتانو په ټاکلو کې د بهرنیو چارو وزارت بې پروایي ګڼي، خو د بهرنیو چارو وزارت د ډیرو لږو ډیپلوماتانو بیرته نه راتلل تاییدوي. د بهرنیو چارو وزارت سیاسي معین وایي چې دغه وزارت د ډیپلوماتانو د ټاکلو لپاره نوې مقرره جوړه کړې ده او له دې وروسته هر هیواد ته چې ډیپلوماتان ولېږل شي د دغې معضلې په اړه ورسره هوکړه کیږي. هیواد ته د یو شمېر ډیپلوماتانو په تېره بیا سفیرانو د نه راستنېدو په اړه اندېښنې. یو شمېر کارپوهان وایي په تېر یوه کال کې ډېری افغان ډیپلوماتان چې په بهرنیو هیوادونو کې د کار موده پای ته رسېدلې هیواد ته نه دي راستنه شوي او له خپلو سیاسي پاسپورتونو څخه په ګټې اخیستو یې په هماغه یک کوم بل هیواد کې پناه اخیستې ده. در وزارت خارجه د سالهای اخیر ډیپلومات به اساس لیاقت او اهلیت مقرر نشده، به حساب واسطه و وسیله، یعنی رهبرای جهودی، وکلای پارلمان و بالاخره زورمندا. اون چه ارقامی که من دارم، افغانستان در 63 کشور نمایندگی سیاسی داره، دیپلومات هایی که طی یک سال و یک و نیم سال تبدیل شدن در افغانستان، اضافه تر از 70% به افغانستان ور نگشت. ځینې حقوق پوهان د دې کار لامل د دغو ډیپلوماتانو په ګمارلو کې د بهرنیو چارو وزارت بې پامي ګڼي. دوی وایي د هر ډیپلومات له ګمارلو مخکې د بهرنیو چارو وزارت مکلف دی چې د تخصص او تجربې ترڅنګ د کارکوونکو ژمنه هم په پام کې ونیسي. تنها ای به طور فرمولتیک 3 ساله مثلا به ماموریت تر میکنه و 3 سال بعد میره به خارج، تنها اگه ای میاره باز در نظر بگیریم متاسفانه که مشکلات خاص داشت. بازم تکرار میکنم که تعهد دیپلمات نسبت به کشورش، نسبت به منافع کشورش، چه در داخل وزارت امور خارجه باشه، چه در سفارتخانه و نمایندگی سیاسی باشه، اصلی بسیار عمده که وزارت محترم امور خارجه باید سر از این مسئله جدا کار بکنه و متوجه باشه. د بهرنیو چارو وزارت که څه هم د ډیری ډیپلوماتانو لخوا دغه کار ردوي، خو وایي لږ شمېر ډیپلوماتانو په کاناډا او جرمني کې پناه اخیستې ده چې له دغو هیوادونو سره په دې اړه خبرې روانې دي. متاسفانه چند مورد وجود داره که در کشورهای مثل کانادا یا کشور آلمان چند مورد بسیار محدود کسایی بوده که پناهنده شدن و مجددن با کشورهای کانادا و آلمان مطرح کردیم. خود دغه وزارت د کار د مخنیوي لپاره څه تابعیه په پام کې لریم؟ مهمترین تدبیری را که میتونیم عملی بسازیم است که با کشورهای مورد مقابل
تفاهم برسیم که قوانین از اونها هر چیزی که باشه قانون ما ایر ایجاب میکنه که کارمندای دولت نمیتونن که علی رغم امتیازاتی که اینا میگیرن اقدامات مثل ازی بکنن که برای آبروی مملکت خوب نیست. پر دې سربیره په هغه هیواد کې د سفیر په توګه د ډیپلوماټانو ګمارل چې په خپله د هغه هیواد تابعیت ولري لا نورو اندېښنو څخه ګڼل کېږي. یو شمېر کارپوهان په دې باور دي هغه سفیران چې د بل هیواد تابعیت لري د هغه هیواد ګټې لوړې ګڼي. له همدې امله دوی د بهرنیو چارو له وزارت څخه غواړي د سفیرانو په ګمارلو کې هم جدي اقدام وکړي او هغه کسان چې د بل هیواد تابعیت لري هغوی په دریم هیواد کې د سفیر په توګه وګماري. درنو لیدونکو کورنی خبرونه همدومره او نړیوال خبرونه لاندې وقفه ورسته وړاندې کیږي. د نړۍ خبرونو ته خراغلاست. د ناتو سرمنشي د نړۍ او سیمې د سولې او ثبات په وړاندې د شمالي کوریا غوسه پارونکو اقدامات یو جدي ستونزه ګڼي. اندرس فوګراس میوسن وایي چې نړیواله ټولنه شمالي کوریا ته باید یو ځواکمن او متحد پیغام واستوي. اخوا د ناتو سرمنشي زیاتوي چې په سوریه کې د حالات خرابېدو ته په پام سره ناتو به په هغه هیواد کې مداخله ونه کړي. د اټومي فعالیتونو د دوام په اړه د شمالي کوریا په وروستیو غوسه پارونکو کړنو د ناتو سرمنشي سختنی وکړې. اندرس فوګراس میوسن چې د سه شنبې په ورځ په بروکسل کې د ناتو د غړو هیوادونو د بهرنۍ چارو وزیرانو په غونډه کې خبرې کولې. له غړو هیوادونو غوښتل چې د شمالي کوریا له ګواښونو سره د مقابلې لپاره یو ځای لاس په کار شي. موږ له ګواښونو ترهګرۍ بنسټپالنې او د اتومي وسلو له ویش سره مخامخ یو او موږ د سولې او ثبات په دودولو د سمونو په راوستلو او قانون په پلي کولو کې ګډې ګټې لرو. د شمالي کوریا په پارونکو کړنو د ناتو سرمنشي په داسې حال کې نیوکه کوي چې دغه هیواد د سه شنبې په ورځ اعلان وکړ چې باید د اټومي وسلو د سنبال هیواد په توګه په رسمیت وپیژندل شي. که څه هم سپینې ماڼۍ له شمالي کوریا سره د خبرو اترو شرط د اټومي فعالیتونو ځنډول بللي، خو واشنګټن دغه شرط په دې وروستیو کې د پینګیانګ لخوا رد شو. د شمالي کوریا لوړ پوړي چارواکي وایي چې دغه هیواد به هیڅکله خپل اټومي فعالیتونه ونه دروي او یوازې چمتو دي چې په اټومي وسلو د سنبال هیواد په توګه له امریکا متحده ایالاتونو سره د خبرو اترو میسته کینی. او دا هم یو په زړه پورې خبر. په هند کې یو سړی د 130 کسانو د کورنۍ په درلودلو سره په نړۍ کې تر ټولو ستره کورنۍ وپیژندل شوه. دغه سړی 9 میرمنې 4 اولادونه او 3 لمسیان لري. د دغه کورنۍ ټول غړي یو ځای او د هند په یوه کلي کې په داسې ودانۍ کې چې څه د پاسه 100 کوټې لري ژوند کوي. هغه زیاتوي چې د 9 میرمنو په لارلو سره بیا هم د یوه بل واده په فکر کې دی. اقتصادي خبرونه به له لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. دا هم څو اقتصادي خبرونه. د ترانسپورت او هوایی چلن وزیر وایي د ځمکني ترانسپورت په مدیریت کې فساد او په ولایتونو کې د ترانسپورت مدیرانو لږ کار د دې لامل شوی چې د دغه وزارت د عوایدو یوه برخه تالا ترغی شي. داود علي نجفي خبرداری ورکوي چې له دې وروسته د دغه وزارت کارکوونکي به د اړیکو له مخې ونه ټاکل شي او د ترانسپورت مدیران باید عواید په روښانه ډول راټول کړي. اخوا د ترانسپورت یو شمېر مدیران او د هوایي ډګرونو مدیران وایي چې اداري فساد د ترانسپورت وزارت څخه پیل او ولایتونو ته رسیږي. د ترانسپورت او هوایي چلن وزارت مانی چې تر دې دمه یاد وزارت د ترانسپورت عوایدو راټولولو لپاره مناسبې او رڼې لارې چارې نه لري، خو د ده په باور د ترانسپورت په مدیریتونو په ځانګړې توګه د هیواد په بندرونو کې د اداري فساد کچه زیاته شوې. د ترانسپورت د مدیرانو او هوایي ډګرونو د امیرانو په غونډه کې چې د یاد وزارت د عوایدو د تالا ترغه کېدو د مخنیوي په موخه جوړه شوې وه، د ترانسپورت وزیر زیاته کړه چې له دې وروسته به په یاد وزارت کې په فساد ککړو کسانو ته د کار اجازه ورنه کړل شي. موږ نه خوایم که عواید از ملت د جبې کسایی بره که هیچ کنه احساس مسئولیت در قبال از ملت نداره. هر کی باشه دیگه واسطه قابل قبول نیست یا آخرین ورنینگ است برای تو. بلخوا یو شمېر ترانسپورتي مدیران او د هوایي ډګر امیرین چې له ولایتونو راغلي وایي په ولایتونو کې د اړیکو پر بنسټ آن له معاش پرته د غیر مسلکي کسانو ګمارل د ترانسپورتي مدیریتونو د ستونزو په اواري کې د وزارت بېپامي، د لازمو قوانینو نشتوالی، د ترانسپورتي عوایدو په راټولولو کې د یو شمېر ادارو لاسوهنه او د والیانو لخوا د عوایدو د ورکړې په برخه کې د یو شمېر کارکوونکو اړ کول د ترانسپورت او هوایي چلند په وزارت کې له اساسي ستونزو څخه ګڼل کېږي. ما پیشنهاد میکنیم که فساد ریشیش از وزارت گرفته تا سطح ولایت در مرابش مشخص است. وقت زمانی که یک کسی فرض مثال در رابطه با مسئله یک بست مقرر میشه،
پروسیجر اصلاحات اداری است. وقتی که اصلاحات اداری راجع شد در سطح منطقه، تا زمانی که به او پول مشخصش نگیره او استخدام نمیشه. ولکه چه د ترانسپورت او هوایی چلان وزارت له مالی وزارت روسه د هواد داوی د ستر سرچینه بلل کیږي، خو داوی د پراتولولو کې د فساد شون او داوی د راتولولو لپاره د مناسب لارو چارو نشټوالی اندیښنې را پیدا کړې دي. او دا هم د کابل د نن ورځې په بازار کې د افغانۍ په وړاندې د یو شمېر بهرنیو اثارو بیه. یو امریکایي ډالر 450 افغانۍ او 590 پیسې، یو ایرو اویا افغانۍ او اتیا پیسې، د اماراتو یو درهم 14 افغانۍ او اتیا پیسې، زر هندۍ روپۍ 1,000 افغانۍ، زر ایرانی تومانه 15 افغانۍ او 50 پیسې، او زر پاکستانی روپۍ 1,550 افغانۍ بدلېدې. اقتصادي خبرونه پای ته ورسېدل. ورزشي خبرونه له لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. دا هم ورزشي خبرونه. په 202 شمشاد زون کې د کابل د باسکټبال اتلولیزي سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې د سرحدي ښوونځیو، خصوصي پوهنتونونو او آزادو کلبونو 8 لوبډلو ګډون کړی دی. یاد سیالۍ د لوبغاړو د ملي ټولنې لخوا پیل شوې او 15 ورځې به روانې وي. پاکستان له افغانستان سره د هاکی په برخه کې مرستې کوي. د پاکستان او افغانستان د هاکی فدراسیونونو ترمنځ د هوکړلیک له لاسلیک وروسته پاکستان اعلان وکړ چې د افغانستان د هاکی لوبغاړي په فنی برخو کې روزي. د پاکستان د هاکی فدراسیون ژمنه وکړه چې د افغانستان د هاکی تنکي لوبغاړي به د هاکی په اتلولیزو سیالیو کې د ګډون په موخه پاکستان ته وغواړي. سپورتي خبرونه مو هم پای ته رسیږي. اوس هم پاملرنه وکړئ د هیواد د لویو ښارونو د هوا د حالاتو وړاندوینې ته. سبا په کابل کې اسمان برګ وي، د اورښت امکان شته. د تودوخې لوړه درجه 10 ټیټي 12. په مزار شریف کې به اسمان وریځ وي، د تودوخې لوړه درجه 15 ټیټه 15. په کندهار کې به اسمان وریځ وي، د تودوخې لوړه درجه 13 ټیټه 19. په جلال آباد ښار کې به اسمان برګ وي، د اورښت امکان شته. د تودوخې لوړه درجه 28 ټیټه 18. او همدارنګه په هرات ښار کې به اسمان برګ وي، د تودوخې لوړه درجه 13 ټیټه 15. رانو لیدونکو، زموږ د دې ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. له پاملرنې مو مننه کوو.